تلفون نور روشم بين استيار نزيه سوكو ماما سجو دانور سجو سيب بجلي نو نو يلق بارت ووتا ماما دا زر زر محمل اكملاكي نمات تدي بار کرتي واسا عاش کرتا تلا تلا ولي كمرينا بسطار ولي وطوي سيب سارا سي بجلي نو امونغا سي لگا خلو شولا بار بار كينا سجي بار مير كم خطي والي سا كم جا كورا سمادر مدنا كوري خبرية كوري statements were put for this hard work, but it carmike is a canoe and me in number. Oh, Zama, Mr. Rudy. Sir, sir, Baki, I'm a singer, Baki. Sir, what a little bit of Janista. The singer, we have said it. Nima gave us a bit of Janista. Ha, Russia, Kulkulahana, the last your top of Kiro Rasta. Sir, Mumbai, the last Bakiro? Mana, Tabano, Kulkulahan, the Bakiri. Sir, come in, Kulkulahan, Bakiri. یار میرا خانا دا دل خو پری دم خو گبیا دا سے غلط حرکت کو کنے ہم خودے راستے مگر ہے ہم باسی گڑی میں پیڑو میں پوچھ کنا بالکل پوچھ جے لگا پوچھ لگا نو تد کلی مشر تے لگ پیا وکنا تے سدا پارے اتے مشر مشر کی گی لے کورے کی کا اجازت دی پھر دا پما کرے کا بڑا پما کرے کا پما کرے کا بڑا سدا زانہ نقصان ورکو اصل کی سر خلق دے بجلی ڈیرا فضل خرچی کئی بالکل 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 سر دے بچت خوڑو خیال نہ ساتی سر کلک بچت خلق کو کولے نو تاسو ټول ٹھیک وای بچت ډیر ذات ضروری دی خو ابتدا مونږه تخپل زان ټکم د شروع کول فکر دی سر زما په کور کې پنځیش بلفس بلی کیجی نن نه پس پس صرف سلیریش بلفس بلو شاباش شاباش او سر زبدا دو بلبل قربانی ورکوم نن نه پس پس ما په بنگله کې د ګیټ او د ګراج بل بالکل نه بلدي او سر زبه د ایر کنډیشنر د ټي وی او وی سی آر نه علاوه صرف دوبل بونه بلو او زه سب پورا د لس بلبونو قرباني ورکوم دوبل سپټن نه بلي او یو یو بل به زما بابوګان بالکل نه بلي ډیر اعلی سر بهترین سر ویری ویل سر اوس فمون داسې وکړو چې د بچت تلقین به شروع کړو خلکو ته چې بچت کوئ بچت کوئ بجلی ډېره مزه یې کوئ نو مثلا تاسو پوه شوئ که نه مطلب دا دی چې بجلی ډېره زیاته خرج کول نه دي پکار نو خو زیاته بجلی نه خرج کوو خو دا نور خلک هم پوهېږي پکار دي که نه راشه غوړه ته لاس راسړي زمونږ د بنورو خلکو زمونږ د خپل ځان ذمه وارو او بله ده که داسې یو کس بل ته ګوري که نه نو بیا خو ډېره ګران شو هغه نه شو کشه ٹھیک دی بالکل هر سړی د خپل حساب کتاب ذمهوار دی ښه نه ځکه خو ما فرمایلی دي که نه څه بلیگی یار بجلی نہ بلیگی کور توکڑ مزاری کو منتو نہ بلیگی یار بجلی نہ بلیگی یار بجلی نہ بلیگی
بلڈنگ صاحب دلاسا نبلی گی لوڈ شیڈنگ صاحب دلاسا نبلی گی وائی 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 نبلی گی دزل دپاسا میں پولے والاڑی دینا نبلی گی وائی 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 نبلی گی وائی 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 نبلی گی راغلن ویچ بیا درومی نبلی گی وائی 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 نبلی گی بجلے خویو ندلے لاراغس کی دینا نبلی گی وائی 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 نبلی گی وائی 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 نبلی گی بیاد مزی راغلی نبلی گی پتنگ بیاد مزی راغلی نبلی گی وائی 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 نبلی گی پہری او کور کی خلق شمی بلوینا نبلی گی وائی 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 نبلی گی وائی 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 نبلی گی ولیس بروریا خوراک کمالی السلام علیکم خان وعلیکم السلام رکھوانی ہے پخیر چور تکڑا سنگا لے خیر جب جب ماما جی کینا مسئلہ کینا کینا سنگا لے کس چہرے سے روڑے ٹوکی کی مڑا اسے رد تو رشتے ہو گھنی نا یرا خان ماتا معلوم دے دونا کمزور ہے نا دے آدھا یرا آسے مڑا مسئلہ دانا اس بروان سے نات خان چی ٹوکی نیکن بس کور بچے ہوئے امدہ سبر کو مسئلہ خراب منگا کا تیسی لگا تو اس نے شو رشتے نو ولی تلے بس کل تو سوالی خان نن سوا خلق دا وسلی علی شو شے پہ برابر تیگا مثلا خدا تو رکھ منے چھ قیمت اس دے قیمت تو نہ خدا دے ڈیر لرے اور اسے دے بس اگلا میں پشپاڑا زرا ور کڑے دا او کستا لگی ستام پادیش تو کہ مکو ایرا پشپاڑا زرا خدا ما وعدہ کی مال پہ وعدہ ولی نکی مثلا پشپاڑا زرا پڑے ویرا کم دے کنا خان شیخ ہومو گورا کنا نن سوا خانان دا فخی یو رحمانیا ٹھیک دا کو مثلا نو ما سر دمر رقم اس نشتا نو ہم شل میا ستو شل زما تنخواہ دا پر سو دم تشین دے نو دے پیسے بدل کم دینا پیدا خیر دے کنا خان پنے ٹا بیرا کے دا شی میں پتہ پر زور دے ٹھیک دا مثلا ہاں نبیوں مبارک تے شا ہفتہ پاس پر آزما ٹھیک دا مثلا خان
مثلا سبب غني خرسي قوله وسبب نشان اقراس ورواجه او كرا نو غني نو تاخوشي عباده بكو عباده ببياشي مثلا مرا داو ديزين تماشا بيا پلاس نرازي مثلا ها السلام عليكم خان وعليكم السلام كل مشهد لك قولي كيني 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 سنجا جل منير تمسوات جوابه كنا آواو خان اغيري چه سبا مازگر بخام حادر دم ولی خان منیر لینی چه کردی؟ غلی شما سر مالا ضروری خبر آتا پا دینا بایگی سر یا؟ خدا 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 تک دنو که اوان بس کنو که نیم؟ سلام علیکم لالا تماتر هم پا ختمی دوری چسار که خیری مندهی تلات شد او را گردی گرو خیلی پاس ارچا گولی دی او پخیر ناس پرو پخیر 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 سی صاف سی کتاب سنگر دیلے کش تیرے دی نیت بی بی دی مولا دا خاندان بلکل مو چلوا تا خوزو یرو لی مالک دیو لگی دی خاندی کیا لکا علی کڑی زبردست دغه لاندې رو لاندې را وسته خاطر دې پرېدا نه سره ما ته خبر ور وزیر نن سبا ستا خان دې حساب کتاب خرج کړي تو که مو کومه را بیر خانو خرچونه پرېدا کنه دا جازي تماچی دا نور خرچونه جازي تماچی دا نور خرچونه مړه مولا تنخان شي را کولې نو جازي تماچی او خرچونه بسو کی وای لکه ها ستاس هډې قیمتي ولې ما ور دې دې ستاس ډېر ځان خرڅ کړي دا ما خرڅ کی هغه خپل خرڅ کی نو اوسوي خو هغه بوساړي بم خرڅوم او غلنه ده وی غلب بم خرڅوم څه خبر چې مړ مو ته تو ته فاجعه ترونه او نه ته دښمنه سي حساب کتاب مړ دښمنه چا تر نشته خوشو شابه نه کوي هغه بل نه کچ بلوک او سره خړلې هغه ته ما چې وروه وچه دوکته ما ته هغه ته ما ستګ ده خو دې خبر شپاله ضرور شپاله ضرور به باندې ته واغسته چې دا خانان داسې حساب کتاب کوي که دا نور خلک هم ته غلط حساب کتاب اخلي نو خامخا نو زموږ خو ته نشو ویره که موږ خو ته مونږ وایو چې لکه دا غلط کار مه کوه ما ته څه کوي وای بس مونږ غلي کینو ولا کشم کړو پیرې جی ځکه نو ته یو غلط حساب کتاب وکړه غلط حساب کتاب په یو چېرې کې مولا شابه نه شابه وای پیرې چې ولا دکان بند نه دي بند راځه پیرې ته مړه تاندو میرا خان ټوکی را واغستی لاس پر راځه ولا دکان بند دي واوا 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 افرین شاباش مړو دې شګلونو ته هم لګو ګوري دې مخونو ته هم لګو ګوري مړه او شرمې گئی کور کېم دوړو درک نه لګي دوړو درک او تماچه تماچه کمی ساتي و ما ته بس تاسو خوښ شم نه تاسو کدا تماچه چې تاسو دا ګرځوي نو خپل رور تر پور پیولې کنه مولام ځواني مرګان کا ولې دا وصلې کړدوی ولې پدې ډاډې ک خیر میرا خیر جی چلو بس ما دا مسئلہ نے کاٹ دی اور کوئی پسرا دے مجھے میرے بھانو کا سروکی اپنے ہاں بس کلی کی بس ادگار ناس دی ہاں وہ جو سوک تانے تا راجنو تم مر پسرا دا وہ ہم دا دی پسے میں کتم گیر کڑے میرا خانہ کنا وہ دے راستی کی میں پریخے ہوئے پوچھے کنا دی خود دوی دی کنا چې تم لیکن نه مې پرې خوي پوه شي کنه مثلا زه خو دې په سره غلې په ځای ځم سړی دې ګورې د دسړی دې اور او هم د دې وڅ چې د دې اصلو او هم زه کېم د دې سخ خلاف نه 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 مثلا مولا دا غو اصله کوټه خشي دې او ډېر خشي دې اور تماچا کو بعد سے بدلا بدلا کری درا کے میرا خان دا تماچا دے لگا ہاں مثلا مولا دا خان دا میں بنا گئے تو دا ایسا ہو تو یا اولے سنس لیسنس تا کنا مجھے؟ آگو ما تا بدل جی لیسنس تا خود دیسیش تا کنا میرا خان سیب نا نا مثلا نا دیل دراج بوبا کی کھڑے دے مجھے لیم دراج دے کھڑے دے گورا ما سر با گورا انٹی پینٹی نکی میرا خانا نا مثلا لیسنس تا ہی لیسنس بات غلی چا کم دے لیسنس ہو کم دے کور دے مثلا کور دے کھڑے تا ماچا بار کر دے لیسنس کور دے نارے چنارا جی سر
دی سره دیم کې کوم دی زمال علی چینار کا نارنج ولی ولی انا مثلا یو شورا نه کور دی دی لا چې مال کور لې چن روډي بزنه هغه نور بند کو دی میرا خان خان سره بزور یو دوه خبرې کوم دی بند کو دی په دې بنچ کې نو یا نه کې چینارا جی صاحب ته له ورشه دی کول چرته پروت نه ته زمان اوکر دی مثلا ناستور ورغه ته دی وی لیسن بولا کرا وای ناستور ور ورچا کنا پرور دی کمر پرور دی هغه په ورچا پاتمو ولی صاحب خدای دی نکی مرا بند کدا پیره خدای دی مرا خدای دی نکی صاحب نم خدای دی کی یو شل زلی دی خدای کی وی پس اگر دن سپورت آوکا زر کنم زر حضرم صاحب اسلام علیکم سپردان صاحب دیرو بر دی خدای دی نکی یرا بادام نا خدای دی نکی چی پا کیونه وی نخبه نی دیر خدای دی نکی ملک شمزا بزر باسا جی سر تدن سفر سے تکے نا مہربانی سر تو ما پدے پوے کچھ داگا بے اثری کلی آگا پل سچل تو دیکھے سگ گر بر دی مولا چاہ بھالا ما آگا سے سلکی راگا لیں سر آگا پل آگا پل ٹینڈر شے ہو سر آگا نیم پل جوڑ شے ہو خوصی لاب راگے ہو یوڑ ہو سر سر آگا خواہی ہو بیا ہو نو سمودہ پاسی بیا ہی ہو سر بیا ہی ہو پل بیا جوڑ شو سر خو بیا ہی ہو جای وړم زه تا نه یو تفوس کوم د دې سیلاب سره نور کارم ستوک نه وست همدا پل وړي صحیح خبره وکړه د دې چنو سیلاب وکړه نه سر داسې سیلاب ونو خو تاسو ته پخپله پته ده سر بیا سره بالا افسرانو ویل چې دا خو ډېر بختور ټینډر دی چېرته بل خو یې وړو چې هلته هم دوه څلور سیلابونه زما مطلب دی سر چې نه سفټن صاحب په دې بل باندې زه ابجکشن کوم تاسو زما خبره خو اورئ که نه سر نه سر تاسو زما څه دي څه دي اورئ خبر السلام علیکم جی السلام علیکم میرا خان بخیر کریٹ دے سنگے اب پاس گیا جی ٹھیک ٹھاک میں طبیعت سے میرے تصریف کے ساتھ ہاں مہربانی جی مہربانی بس خیال خیال ہاں میرا خانا حکم یار جی بس مگر دا شکر دے ماتا کو خیر شکر نظام پولیس نے ولے ماما سر لیسن سو جی ہو زمنگ گئے تو درے کسان جی کما سر پولیس نے ولے نا تد جی جی کلی ٹیک داری چار وقت دی کڑائی جو رکڑی جرا گراس کلے چ فلان کے چل دس دے کلے فلان کے چل دس دے جی بس مگر دا خپل باغلو چی ویری کی سوی نو ما وے خالص تارا تھا چی نیولی سکی دی گلی یہ جی مثلا وصلہ کی نیولی دی بے لیسنس وصلے ہوا تھا ہاں زخو وصلو دیر سخ خلاف تم ادا دو ہے چھ دا وصلہ دنی خشے دی جی مثلا وصلہ ہو دیر خشے دی سڑی دی شو شئی نہ نہ میرا خانا وصلہ دیر خراب سے گورا چھ چھا سا دیکھنا نو گوتے اسے خارق کچھ یو دس پیو کن یہ رجی مسئلہ مسکری کی دار رواج دیکھا نا بے سڑی سر سار بھی برا فرشتی ستانے سر بزر ٹیلیفون کو اور اسٹے رہا چھو خوشی ماسر میں دم بلا پرفیکٹ دے کنا اگر مال خاص کو دیر خکر بو کے راڈیو مجھے میری مزیداری چاہیے خاص نسپورا چاہیے دپتی دی دا گورا زخپلے والے لے گم خاص سخبرو دپتی خمونگم کور لورو میں داسو چاہ خوٹی نراز دی نو داسو نپا اور چند در دی گندی کسی چل دی وہ تا پریدہ کنا چاہ والا چاہ کمدے کنا پیری ارو لے خوشی دیکھا کنی چاہ را دی گورا او دې قتل ولې تا ولې وکتل بکواس مه کوه بکواس ته مه کوه څو خان وای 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 و
بیگ شو خان نرولا خان دوسری لگی او زمونګه چکه یو سره لگی دوای پتوک دوای پتوک او او ورشه فړل ته وځه بنارولا خان داو څخه دغه نه رسې نرولا خان دغه ته ملګو جاو دي هغه چکه دغه حال خو بالکل خراب دی خو بالکل مری نوګه مسله زه سوکم مسله زه سوکم بس تخته کې د 300 دی چې روړې تر راځه ته خان خان ته خدای دې به خو سره ته ورګه تماشا خان وروئ اوس وصله بختور شو که سپیره شو یا الله ته خیر وکړه خدای چا ته په مونږ داونه کې مونږ ځان سره غټ نکی دا یې لګه دا یې لګه دا ډډه دې دلته شوې کنه دزي خان دز ورا خبره ورا دا خدای بخله پیجنې دا دې دملا ته نه صحیح خبره کو وین دې خان نه دته وای څه چلې خان دا شروع چې زو او د میرا خان نوکر مې سپور دلته ناسو چیمس کنه ها چې په دې کې پرزنټ نه او هغه بچاګي دې بچاګي بول باندې ها ها دې رانه په نس خبره خپل کران شو او دې شروع کړ دې شو دوه طرفه دې شو او خان دوه تر دغې لګې دې یو تر دغې لګې دې صحیح ده بالکل زما ګور ته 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 واړم صحیح صحیح حال وای صحیح ته یاله کا تابعدار خان تم موجود وي جی ها تم ګور سي یاله وای او نارنجا دا سينم سنم دي تا ناس پر روان پرواز نه پرواز مو بیان دي صاحب موږ دي لګه پرواز دي نارو لکه دي جوړي پوري دا پرواز نه تا پر روان سوال جواب کوم تر دا لګي پر دي دا ته مونږ جوړي وره ستو نه ته ما سره دې ته ناس نه تا چې چس کړه نه کدا پولیس ولا ته ما سره غوږی ونیو نو به څه چل کیږي ته شي خپل د زوځي مو غلم خان سم دې دې خو ګولیاں له واسه زمانه خو دې زو وستو خان خو خان اجه ډوډۍ مې د لرورا ها دا یو زلو لیکه نو بیا بس کا خو مان شاباش خو انا بیگم سیب سیب راغو د خیره سره دې خوراشه جی بیگم سیب تا ته مشره زره نه دی ویلي چې زه تای ته سبق هم ته ډیسټرب کې ونه مونږه خو بیگم سیب دی بخیر کوم ده خیر سره تا نن بیا نه وخته کو تا ته ما نه ویشي وختي راځه تا ته به سکول کار څوک هي ورښه ده نه یوسه ده خو بیگم سیب خو دې راته بیگم سیب د مازغونه مې وتی کنه اوس اوس په دې سات وخت سبق وکړم دروچه تاسو چې سبق دته خبره نه وځي بیگم نو بابا دې ما ټول کار کړې ها کل کل خلو کل کل خلو پکا جزیب جزیب زمائی غد تو بک روانا بیرا خدا سیب سو پٹو پک سکے میں تو پک سفا کو میں داوالا سیب تو پک دا جن تو پک را تو پک لرے کا تاہرہ بچے ستال آس کے تو پک نا کلم خوند کئی ٹھیک تا دازے چیزوں بس تے سوال کہاں ہاں سیب جانکا کوکلا خانا دغه سر جی سر دا تا خاندل ولې جی سر کلاس پیر کما کلی تاسو بار نا کا خام خام ځم په غوړو نو فیر سه و مو سره نو بس خو تاسو دلته پټی اول تم په کورو باندې چاپی وایي دا څه کار دی سم نو سوق مسله تاسو چې سکو هغه وکړ اوس بزوکو مثلاً څنګه روغه ده لکومه چې ضمانتونه وشي ولې تاسو بس ټولې ما داسې پټ مخ او خوارګزار ګرځی سر ټیک ده مثلاً چې څنګه ستاسو خوښوئ بس تاسو دلته کې کښېنه او زه لږ نرالله خان نه ورځم فیس بیس غرک شو مثلاً شل پېنځه زر روپۍ رانه سین ته پرېوتې خان که ټوکې نه کړې نو یو خبر وکړم خان څه وایه مثلاً مرا ګوره خان که د وسلې په ځای ګوره دا پیسې تا ما لکنه په تنخوا کښې دي یعنې لېڅه زه سوبرې سره له ماتې پېنځو ورځې ګوره مخ وتې وکړه څومره دېوار پار ختم نو د میاشتې به نورې مخ روتیا کړې ها والله چې ډېر زیات نسخان شو اورې کنه نسخان کېدې به نه نو خبره وره دا بار ونې نه دي د شلو زرو وې په لس زره یې خرڅې هغه بوساړي نه دی بوساړي د لس زرو وې په پېنځه زره یې خرڅې دي او غله غله ټوله چې ده نو په دوه نیم زره ورکړه افو والله
غلام را خرڅ شو خایزار ام پاتې شو بس نو قرضدارې به خامخا پاتې کېدې نو ځکه خو درته ویمه که نه څه وایې مطلب نن سبا کلی پکلی تو پک تماچی دی ہر مکلی پکلی وصلی دی بی مطلب نن سبا کلی پکلی تو پک تماچی دی ہر مکلی پکلی وصلی دی بی مطلب نن سبا کلی پکلی ڈوڈائے جا مائن وی خو اصلا اخلی ضرورت ڈوڈائے جا مائن وی خو اصلا اخلی ضرورت سانو نا عالمو نا کرل تبا کلی پکلی تو پک تماچی دی ہرا وا کلی پکلی پکی تماچی دی ہرا پکلی پکلی وصلی دی بی مطلب نندہ باکلی پکلی چاپی رٹا ساٹا سویٹا سکی گی ہرا ارازا چاپی رٹا ساٹا سویٹا سکی گی ہرا ارازا ناسا پتی نا جوڑش جڑا کلی پکلی تو پکی تماچی دی ہرا خوا کلی پکلی تو پکی تماچی دی ہرا خوا کلی پکلی وصلی دی بی مطلب نن سبا کلی پکلی بچی بی تعلیم جاہلان شید دنیا تعلیم جاہلان شد دنیا وصلی چی ور پغاڑ کی بابا کلی پکلی تو پکی تماشی دی ہرا خوا کلی پکلی تو پکی تماشی دی ہرا خوا کلی پکلی وصلی دی بی مطلب نن سبا کلی پکلی واپس لاړ شه په سپیډ کښې لاړ شه شابه او بیا به واپس را ځي شاپ شاپ په ریورس باندې م پټرول لګي که نه په دې تنخواه کښې خو بس همدا سپیډ والی شم جي نو زاته یم ریورس که کاډې دی شابه زر ته واپس او بیا به واپس دلته را ځي په منډه به را ځي په سپیډ کښې به را ځي او سلام باچه شاپ سې ټوکې کې که نه سې ټوکې کې واپس چاته شابه شابه واپس دغه شان دلته بس اوس را ځه خدای دې ووهسان السلام علیکم اسیدی پلنگو کې سانشتا پلنگو کې مې ځکه سانشته چې خوراکونه کم دي نو بس بس ها ګولې وښکي راله شنه که ګوره ناسپروره به شو چې سه ته اواز وکړم نو داسې به نه وایي چې ولې خان بیا به څه وکړم دی خان څه فرمایې خان پوه شوې که نه هسې ټوکې مه کوه په دې تنخواه که زه دومره کیسې نه شم کولې اوهو تنخواه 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 تېره میاشت به درته درې نیمې روپۍ درکړې وې هغه بیا ته وخورې نه خوړلې خو مې نه دي هغې مې چې کوم دی نو پېنځه ویشت جرمه مې ځمکه واغېستې دولس مې بنګلې واغېستې د شپږتم چې کوم دی موټرې واغېستې او واده به م پکې لا کوم غلی شه کیسې مه کوه اواله وله د سلو روپو لوټ خوب وینه مکه ویښې مه کوه خو ودرېږې تاسو لږ ودرېږې زه لږه شاډوله وتاچو مخه یا لکه ته غړې نه شې ودرېدې دې ته شاډو نه چې واله را سه لوټ واله واله ونیسه خلک وایي وایي میرا خان چې کوم دی نو وایي دغه دی وایي شوم دی ما سم سخي ارسلان خان یې ښار ته چې دې لاړ شم که نه د روپۍ ممپلي به تاسو ته م روړمه ښه جي ممپلي په توپه وله داسې جلبه وکړې چې لاړ به شي ارچا ګل اټیوال نه د هغه نه به راوړې د پنځو روپو ټماټر د دوه نیمو روپو تماکو درې نیمې روپۍ به خپلې تنخواه کښې ځان ته ومېرې او باقي پیسې به ما له واپس راوړې درې نیمې روپۍ
ما بس زي ما خليك اسي كما زي ما زي ما زي ما زي ما زي السلام عليكم خان. وعليكم السلام. بسري. بسري توكي موكو. ولي طماطر بسي دي نوم لئك لئسا. تا دا خوانا پنزور بو طماطر ياد خلو. نو تا دا پنزور بو طماطر دي کنا. اغا ارچاگول ولي وي دا لازيات تي. دينا باكي بل کشرونا. او اغا خو قمد نمولو. خو بيويل جي خان بخبشي. تا وطا زمان نوم نوغشتي. ستا نومي و تواغي چو زکا خوی رانا غا سلو رو بولوتم ایسار کو یلی چنوری پیسی پا غبان لپاتی دی خواه غم مکا وزا بار دخواقشم ورشا ورشا گولتی وال مالا راولی جزا دا سرمان سپلی جوڑا موکن وش راولا مالا هم دی گوری یو جوڑا سپلی جوڑی اسی می خبر کولی کن ورپسی ورزم خود زمان اگر تنخا چی کم دنو تنخا مالا زبلا قبر دمستا کنا دریلی میں روپے میں یو در رسولی دی جوری میں بل او آتارے بل شپک روپے میں در رسولی دی خواہ او نور گور کفن شو نور اسی کے دل دراتا مریم سر ام دین خواہ اگر مرک سر زر دین ورشا شاہ باٹی والا ورشا ورشا زرزا جی گور پسی ورزا موسی در آوالم تنخواہ بٹی کرا کی تنخواہ تنخواہ ہر چاہ گولا ٹیوان تا گورا پا میرا خان باندے گران سی جونا خرسی ٹیپر خوزہ کدی چې دا چاګول په دکان کې پراته دي که دا ټیپر د خار په دکان کې پراته وي که نه نو بیا ټیپرخانان دي ټیپرخانان فکر دې راغې بس رې کیرا ستا ټی ته چېر سه راشي نو سره زر شي اټی نه ده اندر شیر دی نه خرڅوم د باندې ځم په تا اړو خرڅوم نه آخر سي حساب سي کتاب ولې نه تړون دی دا اټی ده وشکل کو بیا دې ته اټی وبي اټی نه ده نو څه دي دکان دي دکان آخر سي حساب سي کتاب اوهو یاره دکان سی اوس ټیپر راکه نا وخت کیږي یاره خوب تاسو خلو خو نسی حساب نه کتاب دبا شه دودانی بس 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 هماله لا پیسی وال په دکان ویډیو خپل ماتی خرچا ګولې دی یا لکه څه خیر صلاح خان وګره اخر سی حساب سی کتاب اټه دې بندو او ما پته دا شاو پاتہ یا لکه ناس پرورا تا ته ما شذر نه دی ویری چې دا اټه نه دکان دی دکان زمړا خدای دې بیخت دی اټه مو پاتہ ته دی دکانم خان وخت شاو پاتہ وی خان خیر خدای کنه په کاری زما حساب کتاب به باکه کی او حساب سی کتاب په خدای کنه به باکه کی او ته خدای کنه شاو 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 یو په صابون نه خان هر چاگول میداد ایرا واسطو اسلام علیکم خان وعلیکم سلام خان دراته خان دی غواړي وي چې کاته در لخلاصي په ایمان خان چې و میره د لړمې ډیر خوشاله شو خان سي خوند کی کنه سي حساب سي کتاب نه زما دا مطلب نه دی زه تا نه دا تفوس کوم چې دا تا د پنځو روپو ټماټر ورکړي دي او تا زما تفوس نه بغیر زما پیسې څنګه یې جاري کړي دي ښه نه سم شه سم خان زه خو سم یم خو نور خو نه سم نه دي ګوره زما نوم میرا خان دی میرا خان سم شه ګوره سرمن بدنو باسم اوس ځان لبته ټمبل جوړ کوم خان سپلای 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 ته فورا زما پیسې را واپس کا او لا شه دې سیل ټماټر ورکا زه پاز زه چې دو سیل ټماټر خان سیل ټماټر خو زما دکان کې نشته سی حساب سے کتاب یالکا سمشا ولی را بانی زان غر غر کے خان دا کلیوزا و دا نرخ موزا سی صاحب سی کتاب مطلب دا ہے جتا ماما دا زان دا کلی نو باسے خان زدن نرلا خان کوٹا کیو سم فکر در آگے مثلا مثلا دا چی سی صاحب سی کتاب ناس پرورا ولی خان ورسا ورسته را واخل زما غ دونالیز از تو کې موږ ساده خوره ساده خوره خان بیا ورشه ورشه چرته ورشه زم نه سره زم چرته ورشه نو دار چا ګول لټیوال نن ز په پولیس باندې زوړل دوم نو
صاحب دغه دکاندار دی امیر خان چې السلام علیکم خان یا لکا خانان ولی خفکه لاندې جوړ ژوندی نه دی خوښه خان ما کړي څه دي سی صاحب سی کتاب نه نه تا خو هېڅ نه دي کړي ما به څه کړي لږ را جو لږ را جو لږ را جو لږ را جو دا ولې دا دا سره زر خرڅ کړي دي بې لایسنسه دا ولې سره زر خدای کو خان سو خو غریب سړی ما خو سره زر لیدلی هم نه دي سی صاحب سی کتاب اوره وای ما سره زر لیدلی نه تا ټماټر د سرو زرو په نر خرڅ کړي تا ولې څوک مخان نر خو همدغه دی واخه غا در خو همدغه دی دا پیژنې او خان دا چوکه ده چوکه ده وای اوره غدا به ته چې دې ده زوی دا پیژنې او خان دا کلم دی دا غلطه و غلط شوې که نه د دې نوم دی لا ال اے ڈبلیو لا او د دې نوم دی آرډر او آر ڈی ای آر آرډر یعنی لا اینڈ آرډر نو اول واخلا آرډر حوالات کے بن کا جی سر اس نمبر دے اس نمبر دے ادھرے کا صاحب اس نمبر دے دا لا لا منی او آرڈر ہم لا ان آرڈر دوڑا منی جی سر شاباش شاباش نارنج تا شو نارنج هغه په دوران کښته صاحب خو نو بیا به دا دې کړه چې زما لالې چینار دی او نارنج ولی ولی ډېره خره جی نا زما لالې چینار دی نارنج ولی ولی خان خان څه چل دی لکه هغه هر چا ګلو هغه پولیس پرېښودو اوس خلکو ته لګیا ده چې او ما ته پولیس ولا څه ویلی شي زه د نور الله خان سره یم یاره د دې نور الله خان د لاسه خو زه پوزې پوزې درالم ورشه ته راواخله زما غدو نریز هغې سره کلتوس چېرته دی چې راواله مجي اوهو ناست پروره ناست پروره ما له غوسه راغلې ده خیر دی خان زه به په ځان چکو لګوم غلی شه خان یو بل چل نه کوو څه چل هغه زما د مامي د ماما زوی دی که نه په ښار کې نو زه خو یم که نه چې بس هغه سره به خبره وکړو په دفتر کښې چې یو افسر سره نوکر دی هغه ته به زه ویم که نه بادامې نوم دی زه به هغه ته ویم هغه به خپل افسر ته وایي خبره خو دی لکه بده نه ده بله خبره دا ده که نه چې به ټلیفون وکړي لوی افسر ته که نه نو بس د تڼېدار به هم بېستره ګولي او دا څه څه نوم دی ارچاګل ارچاګل به هم چې دی نو دال خوراک شي لکه ډېر هوښیار شوې ښه خبر خدا رستی کسی میں جی ماتا سب پتا جی پیمان لاس جی جی دابل جی دوړه لاسو خه دوړه چې پیمان په ملا مې ډېر سخت درد دی والله او ډېر سخت یو پلات په بدن مخ درد کوم دوړه لاسو خه خه جی نه دوړه لاسو جی راوته راوته خه جی ورې فکر السلام علیکم خان السلام علیکم خان خیر ناس پرورا څنګه دی خیر دی خیر دی ته خدي مهرباني دا میا خان دی او پیژنم پیژنم د تر ما ویلو دی خان سره د سپ سره خبر وکړه میرا خان نه غلی خان بالکل او سر سره خان هم دوړ وته خان بالکل مو سره خبرې خان دا کی دی تمام خاص په خبرې وته وکړه سیب سیب خان راغلی دی
میراخان میراخان جی خاص خاص زب ہم خیر دیوتے سو خبر اس طرح پارو دادا جی زے خان دے دے ورزے ورزے سلام علیکم سلام تم مزہ وعلیکم وعلیکم کنا ہاں ابے ابے کنا کنا جاما کنا جڑے کو کنا کنا جی سوکم سی اب ما جی دا تاسو کو چې تاسو دا کوم ځای دی اوته ته ویولې لا اسی حکم بس اصل کی چې زرا غلو ما زمونږ دی کلی کی یو دکاندار دی ډیر زیات ګران پوسو دی جی دا ته نه خبره خونه دا ډیر دکانداران ګران پروشي دی ټیک دی جی خو هغه لګ ډیر زیات ګران پوسو دی دا دکاندار لا دلته خار کې ته نه کړو پکل کې مڅو دی هو ټیک دی خو تانیدار خبره دا تانیدار خبره خبر خو نه بار بار تانیداران مرګری وی بالکل بالکل نو زما مطلب دای جی چې چل پکار دی کو تاسو د پولیس چا اوچت افسر ته وویلو ولی نه ولی نه ولی نه کوم وته یا کا جی صاحب دا ځان سره ستړی دي کنه تر تر ګړې څه نه هیڅ نشته هیڅ ها تل خون کوم خو جی جی خیر ها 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 Hello, hello, hello. Assalamu alaikum. Eso era casi. Ah. ¿Ah? ¿Nista? Ja, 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 nista. No, no, tengo, pero. Yo voy a teléfono, que sabe. Ah. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ah, assalamu alaikum. Ah. Ojo. Un ojo. No, assalamu alaikum, no. No, pero alaikum, no. Ya le cago, ya le cago. Un chisep. دا د تشپانو زه نه دی ښه ما دې خدای ووی صاحب امین یو خو چې چېرته لاړ شي نو کښېنې یا څه وکړو نو وشه روډه روړه په خیر لږي په خیر زما مطلب دی چې حکم دکاندار ته دا ډېر ستا ده او چې دکاندار ځم خو جی دا اٹھے نه دی جی دا خو زما دکان دی فکر مراغ نخنامین کترین سو جی نخنامو خیا زی انسپیکٹر ام انسپیکٹر نخناما جی زما مطلب دی دیسی حساب سے کتاب فکر مراغ نشتا دا گند گور دا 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 جوڑی دا جی دا جی راسیم دا جی زما شاگرد دا سی دے چالانوم دی چې دو خار دا نه خوري چې د خدای خاطر کې جی غریب سړی زما مطلب دی سی صاحب سے کتاب فکر مراغه 500 روپے واسا 500 روپے او حجی درمیل لریکا لریکا درمیل لریکا دی خورا یا کراشی راشی دل دی وینسی وخیه وخیه بوزه بوزه تانی دا خل دی ورشی سی صاحب سے کتاب دا شاہ شاہ تا سنگ نو سر بازو تا خوئے سی دار چاگول نو پینش پک سو روپے وکڑی خان سر رابانی اچور لیدو غلیشا دلک ڈاکٹر ڈرپ لور زم ڈاکٹر ڈرپ لا الگ یو کار نکو خان راضا ہاں سیدی ڈاکٹر صاحب دا خپل زخمی دا سپلای والی دا ہاں او دا خدا خو زخم دے
ڈاکو جی ڈاکٹر صاحب شاب راجا ہاں جی دا ڈرپ ہاں ڈرپ کے جو دا پاسا پاسا واجا ہاں ترا تا تا سے تکلیف ڈاکٹر صاحب ما تا سے تکلیف ہنشتا تا تا تکلیف نشتا ہاں دا ڈر خطرناک مرض ہے چہ تو پخپل تکلیف نہ پوئے گی ٹاکو جی ڈاکٹر ٹاکو جی ڈاکٹر راشا دیم بوزا شابا ڈرپ ڈاکٹر صاحب خبر ہو رہا تا تے زی خبر ترا کرے ما تے چاوی تا سر پلاٹ تے سب نا جوڑا نے ما ہاں ٹاکو جی ڈاکٹر صاحب تزا اخ جی تا سگے ڈاکٹر صاحب ہڑو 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 تے کون لے پرے دوئی دا پلاٹ قیمت تے وایا پلاٹ پر دی موشی کڑمبے دڑے لا جو کا ٹاکو جی ڈاکٹر صاحب راجا جی شاب ڈرپ اللہ رازا رازا ایرو رے جون ما ہاں ڈرپ ڈرپ پلاٹ دا پلاٹ او پلاٹ پلاٹ قیمت پلاٹ خبر ابا بے وقوف کنے رو میڑ ما ما فکر ہے ساتھ ترا شون تے چل ڈاکٹر صاحب غاخ میں خوگی ہاں کھلا واسطہ کر لگا نور خیر یا اللہ ڈاکٹر صاحب ہاں خان نہ فرور ولی انسپکٹر صاحب رکھ لے دیو خان سر نہ استے نہ یار ہاں ولا استاد نو تپوس کی کیا ور لے خولے اوس پس کی اوس بس چل کی خان ویل کنا چ بس 300 روپے گر کے نو بس دے نو انسپکٹر سے رخصت کما ہاں ویش گھنٹے ر کو سناک تے دیر کو سناک دے کنا ایسے چل دے کنا چا ور تے ویل دے کنا چ تے 100 کلو کم چکم دے لگا تا ہسپتال کنا چ ستا کڑی دے ست ہاں نیا سرور یو کارو کا دا والا دا 300 روپے خدا سے کارو کا چ باہر دا بھارے دی کنا نہیں ہمیں شو سبو خبر کو خیر کچھ دی خدا نہ رانی شی ہاں ور دا بن کا دا بن کا کنا وای وای مرد کم ظالما ٹاکو دے شمو دے سخی یو شنگ لگی نا تا خو مت پا 300 روپے کی یو ٹکم رانے کا یا لکا مالا بن کا دا اپڑے دے سڑ یا بس مالا وطن خارا کے مات یو ٹکم نیچا تا تر خدا خیال نیچے دے کنا چی دے تر دوانیشتا ہو بنیشتا خدا یا زمال تو بھائی مالا زپسی موتا پسی ہوری اگو گنا نہیں سب گنا بس مالا وطن خارا کے پاتری او پیسم نیشتے پجیب کی بس لکو دل تا خوشحال علی نوزا لبن جا روزگار و غرزا مدرڑو تاثرڑو نو کرینو کوما زمان خودشتا دی سوال کن دو اللہ نا سوال کن دو اللہ نا چی اللہ می پر روزگار کان مورن غوارم سا آیا پا کسٹم کمی کا چشان سوکی دار کا نور نغوارم سا سوال کم دا اللہ نا چی اللہ می پرزگار کا نور نغوارم سا خدا آیا پا کسٹم کمی کا چشان سوکی دار کا نور نغوارم سا نا در نا خانی نا امیری او نا شاہی غوارم بس پا ایئرپورٹ کی دا سورا زوبا چاہی غوارم نہ در نہ خانی نہ امیری او نہ شاہی غوارم بس پا ایئرپورٹ کی دا سورا زوبا چاہی غوارم داک نوی خدایا داک نوی خدایا بیا میں خیر دے ٹھیکہ دار کا نور نہ غوارم سا سوال کم دا اللہ نا چی اللہ میں پروزگار کا انہوں نے غوارم سا بیاد کمیشن او دا ڈالو رالا افسر راکا تشپا کاغذنو کی فرضی رالا ٹینڈر راکا بیاد کمیشن او دا ڈالو رالا افسر راکا تشپا کاغذنو کی فرضی رالا ٹینڈر راکا داک نوی خیر دے داک نوی خیر دے دے تانے میں تانے دار کان نور نہ غوارم سا سوال کم دے اللہ نہ چے اللہ میں پروزگار کا نور نہ غوارم سا اللہ کیا ساتا سبا وزی خار تا خان چی سودا گانے روڑی خازی اچھا گودے دے پخیرنو پخیرنو رے کسی دراؤ رے اور گوشی دیو کو خانم غنم چی غنم خا سگی چی دیر رے پس سی صاحب سی کی صاحب جانا چلو کرے ہاں زر یو تلے زر لک چو گل خواری دی خان تا بچان لیلی شاو بلا نسو چلو شو
ګوره دا دانې چې دي که نه بیبیانې ماله پټې را کوي د خان نه په دې دانو ګوره ډېر سخ خپه کېږي خان رښتیا وایي بیبیانې خوارانې څوک دي خو دی رفتي خان نه دی یو دوانیز چېری نه کور کښې نه ورکوي یو دوانیز مړه شوه څه چل مزاچل وکړي تلم اسلام زما ستا صحیح حساب اوسه کتاب بس تاسې را دي نو ته خپ کې خونه که نه چېرته روان اته سره دي من دي تا شل وکړو چې په درې سې روپۍ لګو ها ستا په کوم لاس پسې ستلی شوي دي مړه خو د میرا خان د کور مال دی او په تا حلال دی مړه صحیح حساب وه صحیح کتاب بالکل نه ولېصحیح خبره که پنځوس روپۍ اخلی خو در کوم ګنې خدای راڅه کې در باندې خرڅه کړه بس ماته معلوم نه شو ته بس څه سودا وړې داسې چل دی که د دولس نه بهته راکړې مرچکې او د پنځو به ور له تورې چای راکړه او د اتانو چې دی نو کورکمن ده که نو دوه نیمې روپۍ شوې نورې به ماله بس نقد د چک دې راکړې لکه دا ډبې را واړه واړه مړه ته بس یاد لري صحیح حساب و صحیح کتاب دوس پرورا ولاس پروريا ولکه ولکه دا کټ دي دانګړ مېز کې جوړي دا خور اورا زته پروتي را خان ار روز دلته چې تبروتي خدای دې به غره بازه وانه خور به خپل ماته کړه ما ور کغل راغه و دې يرو نه مال کغل راغه نو چې ته مچ بجلی ولا کو بجلی ولا کو ته بجلی راګي غره شنه لا کوم بجلی دا سوال جواب مې ته کوم چې سار به وختي پاسي او سارولو په وخت کې اړولې و درې دو کړه او مې ده و مې ده زما قسمت کوم دا کړه کانې رولل دي ما ته پته ده هم تک دغه چې تر خاغم په سپیر را کلی نه او خو مې تر خا تر جوړیږي کلل وی او د تنکا خم په مې سپیر را کوي ده اوپر خان نن در باندې داسې چای وڅښم داسې چای چې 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 څه چې څه چې د چین ماشین ښاپېری به م در باندې ونڅکي مانه غلی شه د چین ماشین ښاپېری په چا باندې چای څښي څه څه خبرې به ما باندې خو څښلې وي دا څنګه چای ولې ولې چای چې داسې نو په دې تنخواه کښې خو بس همدغه شان چای پخېږي نو غلی شه تنخواه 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 بل ټکې د روزنه دی مړه خیر دی خیر دی خان بجلی نه لګو دا بجلی پکې نه کمې راله بېګا چې کټ سره ډګر او خوړه پرېوتې نو زه کوم به ډګر دغه شر خو نه لګوم بجلی بس او خان یو خبره کوم هې دا مزیدار باد پکې به یې او دا پړک پړک به یې دې خړې ته وګوره د دې خبرو ته وګوره زه ګرمي یادومه که نه نو چې بیا راته دلته په حجره کښې خلک پراتې او خوري او سکي یاره چې د مېلمنو او مسافر نه زما څومره مرګ شي نو ته راته داسې خبرې کوې خدایه زما دې په توبو توبه یا الله توبه دیارلس کاله زما بې تنخواه دلته وچو ویم خدای راستي که نه چې نه مې دلته چېرته مېلمه ولیدو نه مې چېرته مسافر ولیدو سوا د نري لانه نه غلی شه هلکه غلی شه نو مې ماکړه اوس به را راځي چې غلی شه ویم پروردګار دې اوس را ولیکل څه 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 وویل ویم چې خدای پاک دې ډوره نیولې ویم دې بالکل دې خدای نه را ولي دغه شه سړی شه مسړه دې بجلی ته کېږي خو هسې مونږ سره دغه نه لګوم نه لګوم بجلی نه لګوم اوس به پردي سړي د میټر کتو دپاره د میرا خان کور ته راځي ټوکې مه کو خانه خدای رستي یې میټر والا پسې خلک ړانده شوړانده ویم ښکاري نه په دوربین کښې یم او ته دا خبره کېږي یا لکه سمه خبره دې ډوزر نه مړه ګډي وډي وې خان نو په دې تنخواه یو خلک هم دغه شان خبرې کوي نو هله چا خبره چې غلامي خندا ته نه جوړېږي وایي د تنخواه غم په مخ ځاپېړي را کوي نه غلامي خندا ته نه جوړېږي که نه یي د تنخواه غم په مخ ځاپېړي را کوي
غلی شه. یو خبره ته کوم خو بیا به سبا به خفه کېږي نه ښه نر الله خان بجلي ولګوله او خان بجلي ولګوله که نه پوره یوه هفته وشوه چې بجلي لګولې نر الله خان بجلي ولګوله نو بیا میرا خان به ضرور بجلی لګوي ولې میرا خان څه د نر الله خان نه کم دی څه یا لکه راشه دا چای ورکړه السلام علیکم وعلیکم سلامونه شه به تورس کوي که شنې دا میرا خان دی میرا خان د غمجبې کلي خ بیا خو په خیر دو ځلې په خیر ته دلته څوکیدار یې که څه نه خان څوکیدار خو نه یم د بجلی میټر دپاره مې یو څو کاله مخکې درخواست ورکړی اوس پورې به ورپسې تلم راتلم تلم راتلم مه راشه بنده همدلته ورته دی راشه ایره سوال اچھا ٹوکے کئی جی نہ خان ٹوکے نہ کوم رشتہ آوے ہم صبح مو دے اسوا یرا خان اجامت میں لانو راغلے سی درخواست مور کڑے دے اس دوا حال لے چتی وی نہیں اللہ پاک دے دین زر گل پزڑے در ہم بتوئی کی چکار میں نشی بس خیر دے جی ہم دے یو سڑے دے جی چ بس کار میں نشی اوہ السلام علیکم وعلیکم سلام وعلیکم په خیر اجازه پته په خیر اوسې دا بابا ته دلته څه تبرو دي زه خو د میټر په انتظار یم پته تاسو ټوکی کې کنه ټوکی کې دا راته وایي چې څومره مودې وشوه د مودې خو دا ته پته نه لګي چې کله دلته راغلم نو دا ګیس چاپېره ټول پتی و پتی اوس اباد اباد شوه نو ته ورته صفاټه کې ولیدې کې انځر ګل د ما په خبره نه پیږي او دته انځر ګل ولې هغه انګریزي مغریزي وایي څه نه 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 د کاغذ نه هغه کلپ کلپ ټوپ کلپ کلپ ټوپ کلپ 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 دا دې نه څه وایي دا دغه دې کنده نه پیږي کلپ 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 دا په شان خبره دی خو تاسو وینئ کلپ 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 مخه مخه ستا کار خدای په کوکی فکرونه کوي چې اوبه چا جوړه دا د ما والد سیب دی په میټر قربان باندې مشهور دی میټر قربان مړه ټوکه ما کو یاره دا ګوروته او کنه میټر د پاره درخواست ورکړو په انتظار انتظار کې وفات شو اوس ما یوم دلته راشه خخکا ناشته منځ وریم کوم د میټر انتظار هم کوم خو خیر څنګه سو وټه کوزي نو نو چې خلک میټر قربان باندې دلته پیسې اچي او د نن دفتر کې په ژوندو ضرورتونو باندې وړي پیسې نه غلی شه اسی د ورځې څومره پیسې کیږي اخې ډېرې پیسې کیږي چانګ چې میټر درخواستونه ورکړي دي هغه روپیې تا نه خامخا غورځي وای ګوره که د میټر قربان بابا د مخه زموږ ګرانه مسانه شوه خو پته وته نشته چې دا غریب خو خپله د میټر پرمن تلی دی چې تاسو داسې خبرې خلکو ته کوئ نو خورې بس داسې خبره ده پلار به مې دعا کولم السلام علیکم وعلیکم السلام روکې دا څه د بجلۍ کاغذونه دي دا به موږ دلته کوم ځای داخل کړو دننه ورشي او د انځرګل څخه پوښتنه وکړي انځرګل هلکه ناس پرور دی انځرګل ډېر مشهور دی ښه هر څوک دا ټکې کوي بس خو بس انځرګل دی او انځرګل دی نو څه خبرې کاکا تو بجلی لګوې نو هغه لا به ورشي موټه به سره جنګ دی نو کار به موشي موټه جنګول څنګه دا ناس پرور دی څه وایي دا بل ټوکه ده کنه شکرانه ته یادي شکرانه زه ته نیم لګار وختي پوه شم رشوت یادې نه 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 میرا خان چاله رشوت دوی نه ورکې یا خبره خو زما خبره ور خان کړه نقل کوي ځاګه که باټا ما باټا ما ولا ولې سپ ته ته ویل شرط هم نوم سپ یا ته ته رښه وي دې راستي کړو شه مجي مخه کې فضل فضل مخه کې نه لګي کوم پېمان راکړې کوم خاجي وګوره ته به ټوبکې دې ته خبره وکړې
سجول اسم ده جي اسم نمي دابو علي جي ازيري جي كده بار خجي السلام عليكم خان السلام عليكم خير مادام خير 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 نا جوړ نه تګړه دا پتا چل شو ولې دې ځان سره ولې راوسته ولې نو څه چل شو ولې ته ځلا سو خپل ځل ما دا صاحب نوار خوړلو هي خبر کو دې دې مې پټه ګوډه روړې دلا ها دې څه ګوډه خو څه ته مم دې ازه ورشه دې صاحب زمونږ کلی خان راغلی بیر خان نه دې صاحب زه راغلم زه راغلم څه راغلم څه سوال جواب دې څه کوي السلام علیکم جی وعلیکم السلام کیلا مہربانی یعنی کہ بات اما یس بس چا کو چا یس سر ایو جی چا اس تکلیف کا ایسا ضرورت دی چا چا کو بخا بخا کہیں کہ زه راغلی ما منګا یو میټر نه درخواست ورکړی د بجلی او بلا ګوډه وشوه جی نو ما وی چې چاته سفارش وکړو ټلیفون ولې ولې اوس په دې ساعتو شو اوس په دې ساعتو ته شو هر څه کومر دا څوک دی دا جی زما سړی دی جی هلو دا زمونږ یو مهربان دی کلي نوم څه دی غمجبا میرا خان ستاکن خم جبا بس میٹر لگول دینو میٹر ہاں چیزت ہو لگے میرا پانی میرا پانی ہو لگے خدا ہم عزت کا دو بس خوشو خوشو ڈیرہ میرا پانی جی ڈیرہ میرا پانی اب ماتا اس اجازت جی اجازت جی ہاں میرے سے خدمت تابیداری خواہ میرا پانی میرا پانی بلکل بلکل خلو لگے خواہ خواہ کی بغیر پیسو میرا خان نہ سڑے تنخواہ بس کمرے اور کچھ خدا بجلی پہ لگے خپل تنخواہ کے لگے پیسے رکھا خدا وسطے دنو مثلاً ستا تنخواہ و ترقی بند نہیں ترسو چیزا بجلی لگی جائے نہیں وہ لے زمان تنخواہ دا بجلی موٹر دے سر پفرنی شا خان بس ہوں نوے لگتا آو وہ خبر اکو آرہ کرنے اس بد یوازی پر زمان دیو آما خان خبر اکو آرہ کرنے لگتا سنی خان چیزا دیشوہ در کے انہیں تنخواہ رکے کرنے وہ بل کارو کا لس دونے جوڑا دا اس پنے سپلے رہنے جوڑے کا دا تب بجلی رہا لے کو بدری جمال خاپے رہا لے بدری جمال خاطر نن سبا چې کوم دومره آسان کار دی چې څه ته ما او بجلی جمال به بس سوې مې څوک به راولي نه غلې شه صبر اګه نه درنه زهر کو
ٹاکو جی ڈاکٹر صاحب حالا دتا ڈرپ ہاں جی اللہ شاب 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 ڈاکٹر صاحب آقا کمزور ہے کمزور ہے ٹاکو جی ڈاکٹر صاحب راشد تم ڈرپ اللہ راضے راضے شاب شاب ڈرپ ڈاکٹر صاحب بیمار زنا زما پلار دے دا غدا رو پسرا غلی مورت تو ہوں کمزور ہے او که خدای مکه رشتیا شو او پلار دی چرته دی خواه خواه شو نو چه طاقت که خویه ورطا کانا خدای بوخه جوا خدای دی نکی راکسه پلار خمی ٹک ٹاک دی سنگا ٹک ٹاک دی علاج زکم ز او چه زی علاج کم نو سنگا ٹک شو ٹاکو جی ڈاکٹر اوباسا اوباسا دی وقت وقت زیا کئی خیر ڈاکٹر فرور خانا ایسا چل دیکھنا چه ماتا بچه دی نو یو ڈرپ خیجه بلکی اونا شپگورا تا پیوزه اوخه جوا تو که نکم گره ولی خیر خوده بیجلای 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 شاد در کرده ده بیجلای شاد خو سری ده وینه اوچه او ناس بر ورخانه تا که خو رته ویر نیشتا دکتر سیب دکتر سیب گوره تو که مکو بیجلای شاد نه دینه کرده میتر پسی منده واما خیر علی وینه اوچه که میتر پسی آو میتر پسی منده واما تاکو جی ڈاکٹر صاحب راشد ناس پرور خان ته ڈرپ خاجی اللہ راضی اورے بلا خبر کو سر کو جی داس چل لے کنے کدا سے تو کدے بجلی دفتر دے زان لے دکان واسا خدای راستے ہر چا تے ڈرپ دوبر پیسے بو گٹ چ بیا مزے کی ہم لو پگی ڈرپ کو اونن شاہ سوچ بکو دے گے استفار خبر دے سر کو ڈاکو جی فریدے خان یہ لکاس دی پکوڑے روڑے میں روڑے صاحب خودے بھی دی مان دخیر کی نارج سے شو باہر دی جی آواز کم مرتا آواز کم مرتا چاوا نارج جاو زبان لے چنار دی رار جاو لی ولی جی سر سمیں سر سمیں ویرا جا مکتر دا پکوڑے لگے اگر راجا سمیں سر میں خودے خبر چی پتے خلق مانے سے چل شوئے دے وارداتو نا نیشتا وارداتو نا سب اخرو خودے بھی دیما تخیر کی پکوڑے روڑے سیب پکوڑے اور ڈوڑے من پاتی چی دا ممرانا پاتی چی پتے تنخواہ کارو کہ خودے راستے کی دا پورا کو بگا داد پوئے کا ایرا سیب چی پتے خلق سب بنا پری ہوتے دا ماپری دا زمان خان درکا دا راگے یا لگر اپری دا زمان لی دار دیرار جا ولی ولی خان بچارا بوڑ کے خودے بھی دیمان تخیر کے شاہ مزر کا ماں والات کے بنکا تا والات کے بنکا ولی ہے بس ماں والات کے بنکا بانے بانے میں جوڑے شی تا میرا خان تا بینجی بانے میں جوڑے شی دا منڈو تو دا میٹر دا تاون نبچ دے نو بچ شما یا لکا وی اما دا یوڑا خورا تا وی چی دا کو تک دی وقت دا ونی سمو دی وقت دا دا سے زبردست یو شنگو باسم چی وقت دا لان دی پا دی فرش بانے گزار کم خرق دا والات نا تختی دے وی چی ماں پا کے بنگا زما پکې فایده ده کنه نارې د چدارا جی سي سر لیکل میکل ته وکي او بیا رپورٹ مال زر تر زر راکي فټافټ موس زره جی سر خان دا ستاسو سره دی السلام علیکم او زما سره دی زما ولي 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 دې سپو ته بوته سر دی وي ما په ولادت کې بنګا خو مې سره سي ټوکی کولی نو په ټوکم نه پويږي وي ټوکی نه کولی بوشم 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 ستاسو ډېر ډېر مهرباني چې تاسو دې وځي تر ورسو تاسو تشریف اوسه باقی اوس د پوښ او د پوښ اوسه ډیر خره جی السلام علیکم اوس په مخ مخ تو کی موږ نه کو غپ په غپ نه خو سره خو سره غپ غپ کی خو د ولی په ایمان ته انځی کنه چې تو کی مزر کولی اسی مرته اسی د خلی نه مو ته وته تا خو ما سره هم تو کی کولی چې بجلی ولا غوا خان بجلی ولا غوا مې چې بالکل دی نه لګي بس ملګه و بجلی له اون لګي دا شه نه پرې دم دا بجلی بوم ته لګي ورت پرات ورت پرات سمرا خواران دیارا ورت پرات سمرا خواران دیارا ورت پرات سمرا خواران دیارا دفتر تر تر کی سو صاحبان دیارا جلے دفتر تر تر کی سو صاحبان دیارا ورد پرات دینک
ورته هیڅ څوک نه کیږدي غوږه السلام علیکم دل کاکا وس خو له خیره لوی افسر شوی د خدای احسان دی خدمت وکړه انور شوی مې دی جمال تا به لیدلی چلو هېڅ تل پېنه دی شوی دولسمې پاس کړو ما وی نوکري والا وګوره نوکري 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 چېرته ده ما سره ځای خالي نشته تا درخواست می روڑی لی دا لگو گو رئی یه پا درخواستو ورخواستو نکی گی دا خیلی برم لگه بولا گی بکن پا درخواستو نکی گی خواه بلا مخ کمه دار میم زرما حد زما غیط کرده دلتا نوکری چرتا ملایی گی گی بزا یو شد در کومه خویشی دا واقع افسر سر لورکی خانده دیر خلا غلا بورکی اوشی ارچا وی گوپیان روڑا گوپیان روڑا بچی رومن نو سے سوکتا پوسم نکی نسی ساپ نے کتاب لاتوڑ ستا دلاسا پس پس نے ستو پس پس انور دی سکلت اگا دل نوی زا دالا بیلا یہ رد از وی موی چکنا سلام علیکم لالا بخیر مشتاق بخیر بخیر سمیر پر خورا کنه؟ بس لالا یو کار دی سکار لالا یو نوکری دا میم زرما هر سزما ڈیپارٹمنٹ کی سس سنو نو آشت میم زرما هر سزما لالا دا یو موکم را پر را نا استاق نوکری شتا یا شکت دی اوہو لالا عزت دی سر اخری دولت بکار دی دولت لالا سے چلو که کنا ون استاق نوکری اشتا کنا اشتا بس پاڑا سم گریٹ کی تو لالا دا بلو نوکری دا غیر اچتا دا اچتا ندا یو لسم گریڈ دے داس حساب کتاب دے شپاڑا سم پر دے یو لسم ترازے لالا دلتا تشا تنخواہ دا تشا او التا التا بس تا پوزے مگا خخا پوشم پوشم حساب کتاب دے خو یار زخو تکتا زب دا میرا خان سر خبر ہوگا داغل لاس رسی رازی چیزو گنا لالا تکینا زب اکتا لورتم بس اپنے رو بس اپنے رو لالا دست دیش نکنا اون اس کتو خلی کے نوم کنا دیر اینا سو کونی ارے تو ہمارا تو پریشان کوئی
مسافر سو کہنے کا خانتی ایتا خودے دی وہ وقت آوا پڑھو گو رکھو بس ادھے میں خوب خاندہ پا بیغمائی کی گی رحمان ناد رحمان بابا کلام دے کلام دا رحمان بابا دے کھو مسئلہ ستا پا خلق من نک ولی زمان بخلو سے چل چیو دے چکو نکی بیوا کرے بیوا کا نوز خونی گورا گیا میں اس روڑا خودی رازی پسر میں درد نمیلے گا رام کم نا آرام تو تو کلی جا آرام کم آرام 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 السلام علیکم خان میرا خان وعلیکم السلام بخیر علی بخیر اچھا گلی دی جو تکڑا خوش ہے کی نا مہربانی زمین جو خیر خودی کر خان یو کار دے کار مسئلے سے کار دے تے جو ٹوکے کے خان او کار چې د شین ګولین او بغوالی کنا نو دته کېنی نه نه زمون خان خدا خدای فضل دې حساب دې کتاب ها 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 وای بس نو خبره زه خان یو نو کړی دا هغه او خیل مې سره موکا نو کړی دا ته زه کوم کوم مثلا نو کړی دې نو کړی چرته خان تلته یو دفتر دې س میم زر مارس زما سره داسې نومې دې خان تاسو د خدای فضل دې لاس رسي او ما ټینګ او خبر دار شي زال ته کې څوک نه پیژنم کنه هو خان په خدای به شو پتا به شي سکی او خې مې دې په تاسو ضروري صاحب کتاب خو تاسو پته ده اوس ته سم خبرو وکړه کنه مشرانو ویلي دي کده بیبی خپل نو کور ته راځه او کده خان خپل نو بار کینه غلی جا خان زه پته ما شم ته مې زه خالي وی خالي ما خو تاسو وی کنه چې تاسو ما سره درک نه لګي خان سی صاحب اس کتاب